بسم الله الرحمن الرحیم. فزیکس کلاس 9th MCQs پیپر دی. د دې ټایم دی 20 منټ. ټوټل MCQs پکې 12 دي. ملټیپل چایس کوېسچنز دي. په سنټر کې دا ورکړلي فیفر کوډ ABC اپشن دی. زموږ دا کوم فیفر چې دی دا C ټایپ اپشن دی. نو موږ به په خپل OMR یا ببل شیټ کې C نمبر اپشن شیټ کوو چې دا خبره موږ ریپرزینټ کوو چې دا هغه قسمه کوډ فیفر دی. درې قسمه په دې کې اپشن دي. په دې کې کوم یو دی C. نو موږ به په خپل OMR کې C نمبر اپشن چې دی هغه مارک کوو چې زموږ پیپر د هغې مطابق به چک کړی شي. د ښي طرف ته په دې هیډینګ کې دی رول نمبر اف د سټوډنټ چې په دې کې موږ دا ریپرزینټ کوو چې د دې سټوډنټ رول نمبر څه دی. په دې پکې مارکینګ کوي نو چې دی بل سره شیر نه کړی شي. بل دی سیریل نمبر اف د انسر بک. نو په دې کې موږ کوم انسر بک چې موږ له راکړي په هغې په ټاپ باندې کوم سور باندې سیریل لیکلی شوی او موږ دلته لیکو چې دا اټیچ د هغې سره. نو دا ضروري په امتحان د منیجمنټ سیسټم دپاره. دا سیکشن A فیفر دی. په دې کې تمام MCQs چې دي دا لازمي دي، ټول به حل کول غواړي. دا به سوپرډنټ ته دا شیټ حواله کېږي د هغه ټایم نه پس، مطلب 20 منټ نه پس به دا هغه حلي. په دې کې ABC اپشن دی. په دې کې به یو سرکل چې دی هر یو MCQs ته دا ډکول غواړي په شین پین سره یا په تور پین سره. او OMR شیټ چې دی کو د یو نه سیوا سرکل دی ډکې کړه د یو MCQs دپاره نو دا به غلط کنسیډر کیږي. اولنی نمبر MCQs SI یونټ اف هیټ. د هیټ په سیسټم انټرنیشنل کې څه یونټ دی؟ نو څلور اپشنې دي: کیلون، واټ، جول او سیلسیس. نو په دې کې کریکټ اپشن چې دی نو هغه دی جول. جول چې دی دا SI یونټ دی د څه شي؟ د هیټ په سیسټم انټرنیشنل کې. نو دا صحیح اپشن دی C. دویم نمبر MCQs دی چې convection occur more easily in. convection د heat transfer دی میتھډ دی conduction, convection او radiation. نو convection په څه کې په اسانه کېږي؟ په سالډس کې، مطلب په ټوس شیزونو کې، کو په مایع شیزونو کې، کو په ګیسز کې، کو په پلازما کې. د دې کریکټ اپشن B نمبر دی لیکویډس کې، ځکه په لیکویډس کې په اسانه سره کنویکشن کېږي. کنویکشن څه ته وایي؟ چې د سورس نه د ټارګټ طرف ته هیټ مالیکول د ایکچوال ټرانسفر ایکچوال مومنت اف مالیکول سره کېږي. نو هغه په لیکویډس کې په اسانه کېږي. نو B نمبر اپشن کریکټ دی. دریم نمبر MCQs دی د ریشیو اف سټریس ټو سټرین از ریپرزینټډ بای. د سټریس او د سټرین په منځ کې چې کومه ریشیو ده دا د څه برابر؟ نو دا د ینګ ماډولس A نمبر اپشن. دا ایکویشن دی که نه، سټریس ینګ ماډولس چې دی برابر دی د څو؟ د سټریس ډیوایډ بای سټرین. نو د دې دا ریشیو څه ده؟ دا سټریس ټو سټرین ده. نو ینګ ماډولس چې دی دا صحیح اپشن دی A. څلورم نمبر MCQs دی د پرسنټیج efficiency of a wind turbine that convert 5000 joule wind kinetic energy to 1600 joule electrical energy. نو efficiency څه ته وایي؟ چې د ماشین آوټپوټ د انپوټ مطابق. نو دا یو د هوا نه د بجلی یو ټرباین دی چې هوا نه بجلی راغی. نو د هوا څومره سپیډ والی انرژي 5000 جول دا چینج کوي څومره الکتریکل انرژي بجلی ته. نو موږ به تقسیم کو دا 1600. نو 1600 به تقسیم کو په څه باندې؟ په 5000 باندې، او په 100 کې به ضرب ورکړو نو دغه پرسنټیج به معلوم شي. نو دغه به د دې څه پرسنټیج efficiency به د دې سیسټم چې هغه د دې کلکولیشن نه راوځي 32%. کوم چې صحیح اپشن دی C نمبر. C نمبر د دې صحیح اپشن دی 32%. 5 نمبر دی کو ویلاسټي اف ا مووینګ ابجیکټ. منګه سیوا کو، مطلب یو شی په حرکت کې دی او موږ د هغې ویلاسټي 3 دومره نوره سیوا کو، د دې په کاینټیک انرژي کې به څو چینج راځي؟ نو دا موږ ته څنګه چې پته ده چې کاینټیک انرژي ایکویشن څه دی؟ هاف mv سکویر، مطلب 1/2 mv سکویر. دا د عام ایکویشن دی څه د کاینټیک انرژي دپاره. خو دوی چې دا کوم کنډیشن راکړلی چې لکه موږ پکې چینج راولو 3 دومره ویلاسټي چینج کړو، نو موږ به په دې ویلاسټي کوم ځای چې دی په دې کې به 3 ورسره ضرب کې ولګو. چې 3 ورسره په ضرب کې ولګو پای باندې له بعد سکویر دی. نو 3 سکویر
او وی سکویر دا به جدا جدا شي. نو 3 سکویر نه څه راځي 9 راځي. نو 9 راځي نو هغه 9 به موږ څه ته بهر ته راوباسو او نور به دا انیشیل کاینیټیک انرژي هغه ایکویشن هلته راشي. نو مطلب چې موږ کله دا چینج راوست 3 ټایم ویلاسټي چینج کړه نو دې به کاینیټیک انرژي کې څو چینج راغی 9 ټایم. نو دې کریکټ اپشن څه شو انکریزز 9 ټایم سی نمبر اپشن دا ټیک. شپږم نمبر کې ام سی کیو چې دی دا غواړي زموږ نه میتھمیټیکل ایکسپریشن د یونیورسل لا اف ګریویټیشن د هغې صحیح ایکویشن څه دی F is equal to G m1 m2 divided by r square. نو دا د بی نمبر اپشن چې دی دا کریکټ اپشن دی. اووم نمبر سوال دی چې کم یو کنډیشن چې دی د کمپلیټ اکویلیبریم دپاره ضروري دي. نو د کمپلیټ اکویلیبریم څه ته وایي چې یو باډي په سټیټ اف ریسټ کې نو په هغه ریسټ کې به مطلب چې ولاړه وي او که په یونیفارم ویلاسټي سره روان وي نو هغه په یونیفارم ویلاسټي سره به روان وي. دې ته څه نوم وایي اکویلیبریم. د اکویلیبریم دپاره دوه کنډیشن دي چې سمیشن اف فورسز د زیرو برابر شي مطلب ټول فورسز چې په دې لګیا د صفر برابر وي یا تمام ویلاسټیز یا تمام کم روټیشنل فورسز لکه ټارس چې په لګي دا د زیرو برابر وي. نو صحیح اپشن سی نمبر دی چې سمیشن اف فورسز هم د زیرو برابر دی او سمیشن اف ټارس چې دی نو هم د څه برابر دی د زیرو. سی چې دی نو کریکټ. اتم نمبر ام سی کیوز دی چې هر هغه کومه فارموله ده چې موږ پې کالکولیټ کولی شو مقدار د یو فورس د کمپوننټ. نو د فورس کمپوننټ چې دی هغه موږ په څه باندې معلومولی شو په پیتاګورس تیورم باندې. په پیتاګورس تیورم کې موږ ته د دوو پرپینډیکولر کمپوننټس چې دی هغه فورس د هغې د سکویر د سم او د انډر د روټ لاندې شي نو موږ د فورس او د اف ایکس او د اف واي په منځ کې موږ هغه ریلیشن راکوي د فورس او د هغې د پرپینډیکولر کمپوننټس په منځ کې نو موږ دا یو ریلیشن شته. نو صحیح اپشن دی بی پیتاګورس تیورم. ام سی کیوز نمبر 9 سنټریپیټل فورس هر هغه فورس چې یو باډي مجبوره کوي چې په سرکل کې تاو کړي. د هغې دپاره موږ له ډېټه راکړله چې 7.5 kg دی ویلاسټي څو ده 8 میټر ده او دی په یو سرکل کې تاویږي چې د هغې ریډیس څو ده 6 میټر. نو د هغې دپاره زموږ سره ایکویشن دی F is equal to mv square divided by r. موږ چې پکې دغه ویلیوز پوټ کړو نو موږ له راکړي 80 نیوټن. نو صحیح اپشن سی 80 نیوټن دی. MCQs 10 The term refer to the tendency of an object to maintain its state of rest or motion. دا هر هغه صلاحیت د باډي چې خپل حالت برقرار وساتي چې په سکونت کې یا په حرکت کې خپل سټیټ حالت برقرار وساتي. د دې باډي دې خصوصیت ته څه نوم وایي؟ دې ته انرشیا وایي. انرشیا د باډي هغه پراپرټي ده چې یو باډي موږ د هغې سټیټ اف موشن چې دی هغه چینج کوو هغه هغې ته څه ورکوي مخالفت کوي. نو دغه پراپرټي د باډي ته بیا څه نوم وایي انرشیا. نو بی نمبر اپشن انرشیا. 11 نمبر اپشن دی که یو منډه وهونکی 10 کیلومیټر ایست یعنی مشرق طرف ته لاړ شي او بیا 10 کیلومیټر مغرب طرف ته واپس راشي نو د میګنیچیوډ اف ډسپلیسمنټ څه شو؟ نو ډسپلیسمنټ څه ته وایي؟ د separation the shortest distance between initial and final position. د initial او د final position په منځ کې د ټولو نه لنډه لاره. نو دی خو 10 کیلومیټر لاړ او واپس په هغه لاره 10 کیلومیټر واپس راغی نو مطلب د initial او final position په منځ کې displacement یا مطلب جدایي څو ده هغه 0 ده. نو 0 کیلومیټر پر هاور A اپشن چې دی نو دغه صحیح اپشن دی 0 کیلومیټر دغه صحیح اپشن دی displacement د A. 12 نمبر دی د SI unit the amount of substance په سیسټم انټرنیشن کې د amount of substance SI unit څه دی؟ د amount of substance چې دی د هغې SI unit چې دی هغه مول دی. دا په 7 basic physical quantities کې اووم نمبر کوانټیټي ده که نه د هغې یونټ څه دی SI سیسټم کې مول. ډي نمبر اپشن چې دی دا کریکټ اپشن دی او د دې سره د MCQs باره خپل سر ته ورسېدل. د داسې قسمه ویډیوز دپاره زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او د بیل آیکان ووهئ.